السلام علیکم دوستانو، څنګه یې؟ امید کوم چې خبر یې خوشاله وي. نن ډېر د خوشحالی خبره ده چې یو مرګري میسج راغی چې انګلینډ کې جمعتون کلاو شوی دی او نن به د جمعې منظم کیږي ان شاء الله. دې لپاره تقریبا موږ درې نیمې څلور میاشتې انتظار و چې را جمعې منځ به موږ جمعات کې جمعې سره څنګه کوو او کله به کوو او موږ به موز کوو او کورونو کې به هم کوو، جمعې به هم کولې کورونو کې. بہرحال نن چې کوم دی دا خوشحالی خبره زموږ دپاره، نو انسٹرکشنز دا دی د جمعې چې یاره خپل جنماز بدن سره راوړئ او سوشل ډسټنس چې کوم دی هغه مینټین ساتئ. او دین علاوه درې جمعې به کیږي نن په جمعات کې، همدغه وجه ده چې خلک به زیات راځي او سوشل ډسټنس مینټین کولو لپاره به چې کوم دی زه کم وي، نو درې جمعې به کیږي زو جمعات ته. نو هلته نه موږ کوو، د هغې نه پس بیا خبرې کوو. خلق روان دي جماعت سیکیورٹی مدر والے مطلب سوشل ڈسٹینس پریکٹس وغیرہ جی کم مینٹینس بتا رہا ہوں میں کیا. السلام علیکم. ولم يحد فليمت إن شاء يهوديا وإن شاء نصرانيا. وقال عليه الصلاة والسلام: من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. وقال عليه الصلاة والسلام: الله أكبر. الحمدللہ جمع مغلا او ټول مسلمان ډیر زیات خوشاله او ډیر زیات په شوق او جذبه سره راغلی او ډیر ښه ارګنایز انداز کې جمع شو. سوشل ډیسټنس هم مینټین کړو، د مسجد انتظامی چې کوم دی خپل خلک هم درولیو، هغه تاسو ویډیو کې هم کتل. دین علاوه سینیټایزرز پرته مختلف پوینټس باندې ښه پوره احتیاط وکړی شو او الحمدللہ جمع شو. انشاءالله دغه جمع به ریګولر وي هر ځای کې.
او ما بالکل دا فیل کله چې راټول مسلمانان ته د دې خبره احساس او چې د جمعې موږ چې کوم دا یو نعمت دی او مونږ د دې ویلیو راته اوس اندازه ولګېده نو مونږ ته اوس پکار دی چې مونږ دغه جمعې موږ چې هغې ته مونږ کله لاړ شو جمعې سره موږ وکړو مونږ ته سکون میلاویږي زمونږ ته ډېر زیات ثوابونه میلاویږي عام موز په نسبت نو مونږ له پکار دی چې اوس مونږ دغه منځونه خپل دغه شان مینټین وساتو د جمعې سره ریګولر کو او دې سره سره د الله تعالی نه دعاګانې وغواړو چې داسې عذابونه او داسې مرضونه مونږ بچ وساتي چې د هغې د وجې زموږ عبادت متاثره کیږي زموږ ژوند چې کوم دی هغه متاثره کیږي نو انشاءالله امید کوم چې مونږ به ټول دغه کوشش کوو جمعې سره موز کول چې کوم دی خپل عادت وګرځو نو انشاءالله الله تعالی به مونږ مرضونه هم بچ ساتي د عذابونه هم بچ ساتي په ژوند کې به مسانیان هم وي او آخرت کامیابی به مونږ ته انشاءالله ملاویږي ښه وخت درته غواړم خدای په امان السلام علیکم